قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چې مریم بی بی زوی دی، مریم بی بی کته قرآن پاک کول واخلا آخره پوری به قرآن پاک کې دا د زنانی نوم دا نه ملاویږي. قرآن لټ پلټ کا دې تا ګورا دې کې دا د مستوراتو د خواتینو ذکر دا به ملاویږي لیکن نوم نه ملاویږي. واحد یو نوم دی چې هغه پړقیږي په نظر باندې راځي، هغه صرف د مریم نوم دی. دا هم نهایت هی ضرورت لپاره مسله دا معلومه شوه، زنانو لپاره تحفه دا ده او مسله ده چې د زنانې نوم دا عورت دی، نو د زنانې آواز به بیا څنګه وي، زنانې لباس به بیا څنګه وي، دارنګې د زنانې بار ته ورتلل دا به څنګه وي. نو هغه خو ډېره زیاته لرې خبره ده. قرآن پاک د زنانې نوم دا پټ کړی دی، نشته دی. صرف د یوې زنانې نوم چې دا راغل دی او دې باندې مکمل صورت راغل دی، د دې نوم دی مریم. قرآن پاک فرمایي واذکر فی الکتاب مریم، ذکر کا بدی کتاب کی د مریم. اوږده واقعا دا اشاره واقعات دا نه بیانېږي، هغې لپاره ټایم لګي، وخت لګي، او داسې کس له بیا جنت کې تخ لګي. نن ټیم نشته دی، وخت مو سره دا نشته دی. اشاره واورئ چې حضرت مریم بی بی نهایت ہی پریشان حال وا، پریشان وا، بیا هغې د عزت مسله وا، ډېر زیات بے انتہا پریشان حال وا. قرآن پاک بیا هغې پریشانی بیانوي چې دومره پریشان وا، دومره پریشان وا چې هغې وی یا لیتنی های ارمان ابسو متو چې زمړه وی قبل آزاد دین مخی، ما د مرګ راغلی وی او زه مړه شوی ښه. وکنت نسیم منسیا، سرنا زمانا منشان نوی حیرا تیرا، یعنی دی چا په یاد دنیا کی نوی چا د پتم نوا چې داسې زنان ده. دومره پریشانی پی راغله. د واقعا ده زه اشاره بیانوم صرف چې کله ډېره زیاته پریشان شله، آواز راغې دیتا دی الله طرف نه پریشان کېږم، ستا د پریشانۍ کار آسان دی. الله فرمایي ولی چې دې ته الله تعالی یو عظیم فرزند ورکړه، عظیم فرزند چې هغه عیسی علیه الصلوۃ والسلام و. نو دا چې کله خپل بستۍ ته راغله نو چا ورته ووي یا مریم لقد جئت شیئا فریا، اے مریم تا چې کوم کار وکړو دا دې ناشنا. یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا. نو است اے دی هارون خوری، نو است پلار بد سړی او نو است مور بدکارا. وګوره دې ته د انتها پریشانی راغله، د انتها پریشانی راغله. الله طرف نه ورته حکم شو چې پریشان کېږم او بالکل چین سره اطمینان سره پاتې کېږ. نو حضرت عیسی علیه الصلوۃ والسلام طرف ته دې اشاره وکړه، دې ته الله طرف نه حکم داو چې ته با خبرې نه کوي او استاد طرف نه څه خبرې، نو بس هغه قوم ته با خبره څوک کوي؟ د عیسی علیه السلام عجیب خبره ده، ماشوم خبرې نشي کولی جولای کې. ماشوم خو ماشوم دی، کله یو کال ماشوم وي د دې نوم لوی وي هغه نه دبوس کوه چې ستا څه نوم دی، پلار دې څه نوم دی، څوک یې کوم ځای کې پاتې، هغه تا سره خبرې نشي کولی. هغه خدا دې الله کار دی، الله خپل قدرت ښیي. الله فرمایي چې زه چا باندې خبرې کول غواړم، نو یو ماشوم دی هغه هم داسې انداز سره خبرې کولی شي چې هغه لوی نشي کولی. هغه عیسی علیه الصلوۃ والسلام ته اشاره وکړه چې تاسو ما ته دا وایي چې یا اخت هارون ابوك امرأة سوء وما كانت امك بغيا. فاشارت الي، اشاره وکړه دې ماشوم ته چې ستاسو جواب چې کوم دې دی بره کوي. قالوا كيف نكلم من كان في الماضي سبيا، دوی چې موږ څنګه خبرې وکړو چې هغه ماشوم دې د جولای والدې. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ گویا تو قرآن پاک فرمائی گا پریشانیانو علاج. اگر سمرا پریشانی دا
بین دیا پریشانی دیاغی حد نشت دی دیاغی کنارا اسمان سر لگید اللہ انسان تا نعمت آغا جون دی چد تا خوک دی کت سکا دیر مالوی او دارنگی دیر سوی دیوی چی زما جان بچی ٹول مال دیو لگی لیکن مریم بی بی وی چی ماتا دی مرگ ملاوشی عیسیٰ علیہ السلام گویا چکا قال انی عبداللہ دری مشمان دا سرا زین کی کی رہے چی دری مشمان دا چیدی چی آگو ورکوالی کی خبری کردی خوا بس دادی اللہ کار دی اللہ خی اخفل قدرت خوا قال انی عبداللہ عیسیٰ علیہ السلام وی واورای جواب واورای تاسو سوائے او سوائے قال عیسیٰ علیہ السلام انی زچی ما عبداللہ دی اللہ بندہ ستاسو خبر دا گندا زیم دی اللہ بندہ وقتم عیسائیان بینتہا اختلاف کیلئی گا بعض وی چی عیسیٰ علیہ السلام دی خدای زویرے بعض وی چی مریم دار خدای بی بی دا بعض وی چی درے خدایان دی عیسیٰ علیہ السلام دی یو مریم دا دی آگا طولو جواب را گئی عیسیٰ علیہ السلام طولو بنے ردو کا گا قال عیسیٰ علیہ السلام انی عبداللہ زیم دی اللہ بندہ استاسو خبرہ گندہ زن خدای ما ندی خدای زیما او نسالس سلاسہ ما دری خدای او نیما بلکہ زسو کی ما از اللہ مخا آتانیل کی زسو کیم دی اللہ بندہ مخا عبداللہ بہترین نم کتیک دی تانسو تبوشو کی چمالا نم پکار دی بہترین نم اگا کم یو دی عبداللہ قرآن پاک گورا آیات نمبر 30 تے ہا 30 بغیر دفیس نہ نم معلوم کا سنم دے عبداللہ حدیث کی راضی افضل الاسماء غر نمنا پنمنو کی عبداللہ و عبدالرحمن یو عبداللہ دے یو عبدالرحمن دے دا بہترین نمنا دی نور ہم قرآن پاک دبینا ڈک دے لیکن دی نمنا دا خواہ دے فضلت دا حاصل لے کہ دے کہ عبدیت دے دے اللہ بندہ نزکہ دا نم اچت دے خواہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام صبر مائی انی عبداللہ زیم دے اللہ تعالی بندہ اللہ بندہ مغا یوازی دے اللہ تعالی بندہ نیما آتانی الکتاب اللہ تعالی ما دے کتاب را کر دے کتاب والے ما وجعلنی نبی آزما پسر بندی نبوت تاج خیرے اگر عیسیٰ علیہ السلام معشوم دے کتاب اور تعالی ندے ملاو شے داریں گے نبوت تاج ندے ملاو شے لیکن دی آگے نہ مخ کی مخ کی داوئی چیز دی اللہ بندہ دی اللہ بندگی با اختیار ہوما او ما دا کتاب ملاو شیرے دارنگی ما دا نبوت ملاو شیرے دا دی مثال دا سیرے لگا یو کس تا وئی زما کار ناغت تا وئی چیز تا کار شیرے او تا بیغم شا حالانکی ستا کار لانو دے شی لیکن تا تے دمرا اتمنان راکو چی بیغم کر چیز تا کار لبار دمرا زب انتہا کوشش کوم یتا بیغم شاہ داسی پوشاہ چستا کار اوشو نو عیسیٰ علیہ السلام تا نبوت برشتو ملاوی گی دارنگی کتاب برشتو ملاوی گی لیکن دیاغی نمخ کی جولائی کی اگر اعلان کئی خوا انی عبداللہ آتانی الکتلنی نبی وجعلنی مبارکن زیم برکتی عیسیٰ علیہ السلام برکات داو یو سڑے اگر پا جسم منی بیماری با لاس پہ راک کو بیماری با ختم شل زمانو بیماری برگے مرد چور سپوری دیاری علاج نشتری عیسیٰ علیہ السلام بلاس راک کو باس آغا با جگ جوڑ شگا یو سڑے بدا سیو چی دیاغا پیدائشی با مادرزاد رون باوگا یو رون دے یو دے اکما آغا انسان دے چی دنیا تراشی سرونا دسترگو کی آغا زیوم نی آغا دوغلی بکیوم نی خوا بلکل عواری لگا چی سنگا اچھ لے دے دا سی سترگو کی زینی عیسیٰ علیہ السلام دے خدنا شیشے جوڑ کر گلولے بھائی جوڑے کری بس آگا دیکھ بھائی فٹ کری لاس بھائی پی راک کو اللہ پہ حکم سرا جاگستر کو کی رنہ براغلا چمک دمک دارنگی یہ خٹے نبھائی مارگا جوڑ کو آگا تو بھائی دے خدای پہ حکم منی والدہ آگا تیار مارگاو دیتا ہوئی برکا دیتا ہوئی موجزہ نمبر اقل سے کمال نہیں بس دیتا موجزہ بھی لے کی خلق دیا گینا عجزہی دا سی او کمال اللہ تعالی ہر یو پیغمبر تور کی گا اینما کنتو چرت جزیما و اوسانی ماتے حکم کر دے وصیت کر دے تاکہ دی خبرہ بسولاتی مانز سرا و زکاتی زکات سرا زبا مجھ کو ما دارنگے زکات پابندی دا بے اختیاروں مگا
ما دمت حيا صبر مزجندي وبرم بوالدتي قابل احترام نقطہ جن کی کی رہا چا مور اپلار جن دی اگو سر شفقت بکار دے گا چا مور اپلار مقام خی خاص طور سر دی مور عیسیٰ علیہ السلام دی نزدک دی مور بیان را گل دی وبرم زیما تابدار احسان کون کے بیوالد دی اقبل مور سر ستا مور دا نو خبر دی کور دا خوالی و سر اختیار کا ستا چکم دی رضای مور دا اقبل مور ندا ناگی سر خوالی اختیار کا دا مور دنیا کی نشترے بیا کا دواگانی والا کوا وَبَرَّمْ بِوَالِدَتِي احسان کہ ان کے مامور سرا وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا نِمَزْرَوْا عَوْدَارَنْگِ بَدْبَخْتِيَا والا وَالسَّلَامُ عَلَيَّا سَلَامْ دِوِي پَمَا بَنْدِي يَوْمَ اُلِتُو درے رضی دیر اگرانی دی دی پیدائش والا رض دی مرگ والا رض او بیا چی سڑے پورتے کی گی خواہ دری وار رج گرانی دی عیسیٰ علیہ السلام سوئی والسلام سلامت یاری پما بندی امن و امان سرائما علیہ پما بندی یوم اولد تو چپک مرزی پیدا اسلاما نمبر دو و یوم اموتو چپک مرگ رازی و یوم اباسو حییا او پک مرزی چپیابا پورتکی گما عیسیٰ علیہ السلام کی کل دا بیانو کو بس قوم اغا بیاغو خلی آغا جب بھی پاتش لی آغو چی کمی خبری کولی بس آغو حیران پاتش لن چی واقعی دا خو دا مریم دے او دارنگی عظیم انسان دے گا مسلمانانو دا کی دا عیسیٰ علیہ السلام دا پیغمبر علیہ السلام نمخ کی شپک سوکال تقریبا مخ کی راغل لی داروس تو پیغمبر راغل لی پیغمبر زندگی لارا دارنگی عیسیٰ علیہ السلام وہ سب پوری جوندے دے اسمانونو کی لے او دارنگی بیا برا کجی کی دن کار بکی او دی آقا دی مزار دی عیسیٰ علیہ السلام ہوئی و یوم اموتو ما ونی و موم بیا مرگ برازی خواہ مرگ نبچاو نشترے گا دوم را اگتا زندگی لیکن مرگ دا و بیا رازی او بیا چکم دی دی پیغمبر علیہ السلام خواہ کے آقا بس بار لے کی گا نو داری یوم آشم دارے جاگا عیسیٰ علیہ السلام واری کوالی کی خبری کردی خلاصہ و نچوڑ دارے چی پریشانیان و علاج دارے چی انسان نافرمانی پریدی اگر مریم بی بی سمرا پریشان حال وا لیکن نافرمانی نہ لری وا لہذا رب العالمین دیاغی پریشانی اگا حل کرا او دارنگی مطمئن شلا بے انتہا اتفاق